هر چه ارزو دا ده چې خپل ارمانونه پوره کړي او هدف ته ورسیږي. زموږ د ارمان خپرونې محتوا هم دا ډول ده چې خلک څه ډول خپلو ارمانو ته رسېدلی دي او څنګه تر خپل هدفه پورې تلل دي. درنو لیدونکو، د هغه شخص چې له کلونو کلونو زندانه وروسته یې لا هم خپل ارمانونه سانسور کړي دي، تاسو به پوهیږئ دا څوک دی؟ داسې یو څوک به هم وي چې له دونه غټې مودې وروسته به ارمان سانسوروي؟ خو زرداد فریادی، راځئ چې نن زما ارمان خپرونه له دې شخص سره ده، د حزب اسلامي پخوانی قومندان چې ستاسو په ذهنونو کې نوم د ټولو ناستې ولې ډیرو به لږ لیدلی وي، یا به د چا عمرونه کم وي او یا به د چا عمرونه ډیر وي، هغو به ډیر کتلی وي یا به یې صرف نه اورېدلی وي. زه ورځم نن د زرداد فریادی سره خبرې کوم چې په ارمان خپرونه کې به د ده څه ارمانونه جالب وي او کم ارمانونه به یې دی هدف ته رسوي یا به یې رسولی وي. راځئ زما سره اوسئ. زموږ په خلکو کې معمولا یا په ټوله دنیا کې داسې وي چې د هر شخص په اړه باندې د خلکو نظرونه ډیر بیلابیل وي او ډیر فرق سره لري. د زرداد فریادی په اړه باندې خلک ډیر عجب نظریات لري. تاسې د ده مرکې هم ډیرې وکتلې، د ده خبرې مو هم ډیرې لیدلې دي، خو نن به زما سره د عباس لږ متفاوت وي او لږ به پر شخصي ارمانونو باندې خبرې کوو. شروع به د کوچنیوالي څخه راکوو. د هر څه څخه در مخه ښاغلی زرداد فریادی، ستړي مسې، ښه راغلاست. خیر وسې، خیر راغلی، هر کله راسئ. ډیره مننه، سلامت اوسې. پوښتنه د کوچنیوالي شروع کوم، بیا ځواني او مشرتوب ته راځو. که ډیره ساده ووایم، څوک چې ډیرې وهلې رټلې یې ځورولې؟ یاره، زه په ماشومتوب کې هیڅ هم نه یم ویلی نه رټلی یم. زه په خپل مور او پلار باندې ډیر ګران وم او ډیر نازولم، په خپل نیکه باندې او په خپلې کورنۍ باندې ډیر ګران وم، ویلی نه یم. نه یې وهلی؟ نه. یعنی کوچنیوالی دې بې له وهلو را تېر شوی دی، بې ازاره؟ نه، که ویلی یم داسې معمولي به یې ویلی یم، داسې نه یم ویلی چې دما اوس نه یادېږي زه چا داسې ویلی یم چې زما په یاد کې پاتې شوي. څه ډول ماحول و فریادی صاحب د کوچنیوالي ژوند ډېر عجبه دی؟ ما د کوچنیوالي، زه په یوه داسې کورنۍ کې پیدا شوی یم چې مونږ نیکه د مونږ کورنۍ ډېره یوه غټه کورنۍ وه او مونږ په خپل نیکه باندې ډېر ګران و، ډېرې نازولو. نو مونږ ټول به د سبق لپاره تشویقولو چې مونږ سبق ووایو او ډیر پام به راباندې کوو. ډیر ښه ماحول و. مونږ په دغه ماحول کې ښوونځی ته تللی وي؟ بلې، و. تر اخره که بیا وروسته پاتې شوه؟ نو بیا چې کله د ثور انقلاب منځته راغی، بس په دې خاطر باندې مونږ مهاجر شو پاکستان ته او د مونږ مکتب چې و پاتې شو. د ځوانۍ طرف ته راګرځو، د ځوانۍ ارمان یوازې ستاسو قومنداني وه که د دې راوروسته بل خاص ارمان هم؟ نه، بلې، د ما ارمان دا و چې زه تعلیم وکړم او ما نه یو ښه سړی جوړ شي، مونږ تعلیم وکړو، یا معلم رانه جوړ شي، یا ډاکټر رانه جوړ شي، یا د افغانستان د حکومت د خدمت لپاره کار وکړو. بدبختانه هغه کار ونه شو، بس د مونږ سبقونه په نیمایي کې پاتې شو، مونږ مهاجر شو پاکستان ته، نو تعلیم هم سرته ونه رساوه. دا دې وویل چې په کوچنیوالي هېڅ هم نه یم غالی، ولې پر مور پر پلار پر نیکه باندې ډېر ګران وم. بیا چې کله را ځوان شو، ولې ځوان معمولا داسې حالت کې وي چې هغه لږ زیرول کوي؟ په ځواني کې څوک زیر شوي دي درسره؟ نه نه نه، هېڅکله ما چاته ازار نه ده رسولی. کله چې د قومندانۍ پر وظیفه باندې وي، تقریبا معمول در معلوم دی چې څوک کاله به وي یا څو میاشتې؟ زه خو د جهاد په وخت کې چې کله روسان افغانستان ته راغله، زما پلار د استاد صاحب قومندان و او زه خپل پلار سره په جبهه کې وم، د روسانو خلاف مونږ جنګېدو. بیا چې کله زما پلار استاد صاحب سره څه اختلافات راغله او هغه قومندانۍ پرېښوده، نو زه بیا ولاړم. د ما د ماما زوی حاجي شمالي خان سره زه د سرکوب په صفت مې کار کاوه، د هغه د جنګ نظامي قومندان وم زه په ننګرهار کې. ځواني کې کومه بازي دې کوله، کومه لوبه دې کوله د دې تر مخه چې قومندانۍ ته راسې یا د خپل پلار سره د جهاد په وظایفو کې برخه واخلې؟ د ما چې ډېر خوښ و ملګرو سره، کرکټ څوک، فوټبال څوک، داسې بله لوبه خوښوي؟ والیبال به م کوو، مونږ خپل انډیوالانو سره والیبال مې ډېر خوښېږي. هغه ملګري چې ستا د والیبال د وخت ملګري وه، بیا د ډېره وخته تا فاصله ځینې ونیول، ته ډېر ځینې لرې سولې، هغه ملګري اوس
کله ویني تر سره ست او زنه وسم شته او زنه په خوا د جهاد په وخت شهیدان سوي دي او زنه وسم ستواله یوازې ارمان پر دغه ځای باندې پات کې دی کنه د کومندانې څخه ارمانم نور پورته تل یو نه بلې مونږه هیڅ کله ما د کومندانې ارمان نه د کړی یو نه په هغه وخت ز کومندان باور وکړي چې ز د کومندان په نوم باندې شرمیدم ما تخپل انډیوالانو د کومندان نوم نه سوسته ځکه دوی پوهېده چې دای خپه کیږي ملګری دی په کوم حالت کې در سره خوشاله و د کومندانې په وخت کې ځکه تا وویل چې دوی ډیر زما څخه یا بیرېدل یا یې ماته نه ویل چې کومندان صاحب د هغه ملګرو په منځ کې څه ډول یو شخص وي ډیر تریخ وي که یا د ملګرو په منځ کې یو عادي سړی وم هیچا داسې فکر نه کوه چې دا به کومندان ډوډۍ مې دوی سره یو ځای خوړه دوی سره یو ځای ویده کېدلم دوی سره یو ځای جګړې ته تللم او په مشورو کې مې خپل ځان سره یو ځای کېنول څو نفره تقریبا ستا در لاس لاندې وه تقریبا زه د غونډ کومندان وم د سهر ضربتي غونډ کومندان زر کسان به تقریبا داسې شاوخوا کې وم زر کسان وه هو د زرو کسانو ته ټولو ته په طبیعت کې زرداد فریادي معلوم و که نه مشخص هغه کسانو ته چې ستا سره نږدې ټولو ته معلوم وي بلې و د نورو کومندانانو سره ستا د کومندې توپیر و بلې و کله چې مونږ د افغانستان په داخلي جنګونو کې جنرال مسعود سره د مونږ جنګونو په هغه وخت کې زه په خپله له خپلو ملګرو سره یو ځای د جګړې ډګر ته تلم په اول خط کې خپلو ملګرو سره به همیشه زه یو ځای وم څونه ترخه صحنه وه هغه چې د برتانیا زندان ته انتقالېدلې یاره که زه درته وایم زندان ډېره ترخه صحنه وي خو دا زندان زما لپاره ترخه صحنه نه بلکې تجربه وه چې ډېرې تجربې ما لاسته راوړې او په ډېر څه باندې زه وپوهېدم دا زما لپاره یو مکتب و یعنې څونه یې بدل کړی یې یعنې یقین وکړه زه ډېر بدل کړی یم اوس زه هغه شخص نه یم لکه 15 کاله مخکې چې وم د صحت او د ځوانۍ په لحاظ که د کومندې او د کار په لحاظ نه د کار په لحاظ اوس زه پوهېږم چې په جهان کې څه روان دي افغانستان کې څه کېږي دا فکر حتما راځي سوچ راځي که زه چیرې د دې ځای آزاد څم نو زما به دغه ارمانونه وي زما به دا پلانونه وي زما به دا کارونه وي کله چې زندان ته بدل کړلې یو ارمان خو به ضرور په زندان کې ستا په زړه کې و که زه چیرې ووځم نو څه به کوم بلې زما دوه ارمان ده په زړه کې و چې زه اولنی ارمان زما دا و چې زه خپله کورنۍ ووینم خپل بچان ووینم او خپل ګران پلار ووینم او دوم ارمان مې دا و چې زه د خپلو خلکو سره یو ځای د افغانستان په جوړولو کې او د صلحې لپاره به زه الې ځلې کوم د زندان تر مخه هم داسې خاموش زرداد فریادي وې که یوازې د زندانه وروسته بلې زه هلته هم داسې خاموش وم او هغه وخت کې چې د افغانستان کورنۍ جګړه وه دا ټولې دنیا ته معلومه ده چې مونږ مقابل طرف ته د صلح نارې ویلې د انتخاباتو نارې هم ویلې او مونږ ویلې جګړه د حل لاره نه راځئ کښېنئ د صلح میز ته ورولې وکړو او بدبختانه هغوی په جګړه باندې ټینګار کوو هلته ژوند څنګه و د نورو لږ به پر زندان باندې مو خبرې دي لږ به پر هغه باندې خبرې وکړو فریادي صاحب هلته د ملګري څنګه وه لږ طبیعتي و در سره یا په دغه ډېره موده کې تقریبا څو کاله وه یعنی کله وخت ما څومره وخت مې په زندان کې تیر کړی ده د ډېرو ملکونو خلکو هلته او ټولو باندې زه داسې ګران وم لکه یو مشر ورور ټولو مې احترام کوه کومکونه به یې راسره کول چا ډېر زنګ در وهئ چا ډېره پوښتنه در باندې کوله هلته ټلیفون اجازه وه چې تاسو باید خبرې هلته بیخي له دې خوا نه ټلیفون نه کېده ما خپلې کورنۍ سره ټلیفوني رابطه ساتله او په برطانیه کې چې کوم افغانان و یغوی ما سره ډیره پښتونولي کړې او ډیر غیرتونه را سره کړي ژره دی زندان سپینه کړه بله و څو کلن وی چې ولاړې یاره زه زندان ته چې لاړم بس فکر کوم اته دېرش کلن وم تشویشونه ډیر و که دې فکر ډیر کوي پر نوو مسایلو باندې په خپله بس ما تلویزیون مې ډیر کوت خبرونو سره مې ډیره علاقه لرله چې دا وګورم او بل کتابونه مې لوستل زه باید پښتو کتابونه پیدا کړم اخبارونه پسې مې کوشش کاوه چې هغه پیدا کړم ویلولم او تعلیم مې کاوه بس چې زه یو څه شی زده کړم بس ډېر وخت وسو چې د زندان څخه بیرته افغانستان ته راګرځېدلی یې په افغانستان کې ارمانونه دي زاړه دي که نوي نه زموږ نوي ارمانونه دي چې افغانستان کې صلح راسي او افغانستان خلک ټول سره یو موټی شي
سره په انتفاق سي او یو ورورولي جوړه سي دا بدبختي زمونږ له ملک نه ورکه سي قبل خبرې تراسو خپل اولادونه دي دا اجازه ورکوي یا به هغوی دا حق درلودلی سي چې د خپل نامه سره زردات تخلص یو ځای کړي زه دوه زامن لرم او دوه لورګانې لرم څلور اولادونه لرم نو زما دواړه زامن یو خالد نومېږي چې قاري د قرآن ده او د جلال آباد پوهنتون کې هغه خپلې زده کړې کوي بس پوهنتون نه به اوس خلاص شي او هغوی ته ما ویلي چې تعلیم وکړي یوازنۍ لاره تعلیم ده چې تاسې باید تعلیم وکړي او په تعلیم باندې بوختي بس هغه د دوی خپل شخصي نظر ده چې دوی کوم نوم ځانته انتخابوي او کوم سیاست ځانته انتخابوي ډاکټري کوي معلمي کوي هغه د هغوی خپل شخصي یعنی که تاسو اجازه واخلي چې غواړم ستا نوم بیا یادونه کوو چې زردات تخلص پر ځان ږدو ته به موافقه ورسره کوې کولی شي و بېغم هغه ما سره ډېره مینه لري زما په نوم باندې فخر کوي کولی شي خو هغه د هغوی شخصي نظر ده زه په هغوی باندې هغه نه لرم چې تاسو به حتما دا کار کوئ زه خپل نظر په هغو باندې وتپم هغه ما ته ډېر ګران دي او زه په دې فخر کوم چې هغوی ډېر تعلیم کړی زه تعلیم والا دي د ژوند ملګری دي یا که ووایو ستا میرمن په کومو انتخابونو کې ستا سره همغږی ده فرض که لباس دی فرض که ګرځېدل دی فرض که په سیاسي کارونو کې مداخله ده یعنی په دې خبرو کې در سره خبرې کوي کله بلې و نظر در کوي که نظر ځینې اخلي بلکې ما سره نورمال خبرې کوي او ما ته بس په بعضو کارونو کې مشوره هم راکوي او په بعضو کې نه راکوي خو بس زه خپلې کورنۍ سره ډېره مینه لرم او هغوی ما سره مینه لري بیا درته قبوله ده دا مشوره هو بلې و د کینات وړ به وي بلې و که صحیح مشوره یې منم او که صحیح نه یې نه منم سمه د درنو لیدونکو زموږ خپرونه ارمان ده دوام لري د پخوانی چون فریادی صاحب وویل چې ما ته به خپلو ملګرو قمندان صاحب وویل نو زه به خوابدي کېدلم خو زه به په خپرونه کې ویم چې د پخواني قمندان زرداد فریادی سره ناست یم ارمانونه یې اورمه که پر دې باندې خبرې وکړو چې هغه وخت یې ملګري خوابدي کېدله او په نن وخت کې هم ډېر کسان دي چې تا ته په قمندان صاحب باندې خطاب کوي دا هم ښه نه در باندې لګېږي زه نه غواړم چې څوک خفه کړم خو زه چې کله برطانیې په محاکمه کې محاکمه کېدم نو دوی ما ته وویلې چې ته د حزب اسلامي یو ډېر مشهور قمندان وې او د حکمتیار دوم کس وې وزیر د دفاع وې نو ما هغوی ته حقیقت ویلې ما ویل زه دومره غټ قمندان وم زه د یو غونډ قمندان وم او ما تاسې مه غټوئ خو بدبختانه هغوی زما خبره ونه منله زه ډېر غټ کړم یوازې ترې ورځې د ما په جنرالۍ باندې ویستې چې دوی ما محاکمې ته ډېر غټ معرفي کړي ویلې چې ته ډګر جنرال یې بس او آخرې محاکمه په دې باندې قانع کړه چې دا ډګر جنرال ده ما دا نه قبلوله ما ویلې زه نه یم ولې وجه څه وه وجه دا وه چې په وزارت دفاع کې د ما د جنرالۍ کوندنه وه ما ته خالي حکمتیار صاحب ما ته جنرالۍ راکړې وه تورن جنرالۍ او ډګر جنرالي عبدالعلي مزاري را کړې و او نو دوی ویلې چې نه دا داسې نه ده دوی ویلې چې ته ډېر یو مهم سړی وې ته د حزب اسلامي وزیر د دفاع وې او موږ تا دلته محاکمه کوو نو بدبختانه دوی زه په زوره یو غټ قمندان کړم نو اوس خوند نه راکوي خو چې ما ته څوک وایي زه څوک نه سم خفه کولی زه په خپل نوم باندې ډېر خوشحاله یم خو پر خپلو ملګرو دې بند کړی وه چې تا ته باید قمندان صاحب ونه نه ما ته مرګرو هیڅکله نه دي ویلي چې قمندان صاحب د قمندانۍ د وخت خاطرو ته راځو بیا پر دې باندې خبره کوو چې پر هغه ځای بیرته تیر سوی که نه قمندانۍ کې کومه خاطره وه چې لا د زندانه وروسته لا دې اوس هم زیری د قمندانۍ په وخت کې زه یوه خاطره لرم کله چې موږ له احمد شاه مسعود سره حزب اسلامي یو سو په 1996 کال کې نو زه کابل ته راغلم او په کابل کې احمد شاه مسعود چې و خواهش وکړو چې زرداد باید له ما سره وګوري نو موږ لاړو ستالب ته ستالب په قصر کې احمد شاه مسعود سره موږ ولیده نو اولنۍ پوښتنه د ما نه دا وه چې قمندان صاحب زرداد تا ولې دا دومره جنګونه موږ سره وکړه وجه یې څه شی وه نو ما ورته چې وجه یې دا وه چې تا په کابل کې موږ نه پرېښودو بس د شپې د ورځې دې موږ باندې بمبارۍ کولې نو موږ مجبور وو چې تا سره جنګ وکړو نو کابل خو یوازې د تا نه و د ټول افغانستان او د ټول ملت لپاره و
او نو موږ دا جهاد دی لپاره کړی و چې موږ به خامخا قدرت ترسیږو. دا جهاد خو موږ د قدرت لپاره نه و کړی. نو ده راته وویل چې په همدې وجه دې موږ سره جنګونه وکړو. ما ورته ویلي وو نو بیا د ما سره ډېر یعنی ښه وضعیت یې راسره وکړو. ما ته ویلي چې پیسې دې په کار وي، بس هر څه امکانات یې په کار زه درته برابروم. ما ویلي نه څه هېڅ هم د موږ نه دي په کار. په جبل سراج کې د ما یو ملګری جنرال حافظ، ما ویل هغه تا سره بندي ده، هغه ما ته خوشې کړه چې هغه واړه ماشومان لري. بیا جنرال مسعود موږ ته خط ولیکه د شپې جبل سراج ته لاړو. د شپې 12 بجو پورې بیا موږ خپل ملګري سره په مابس کې ناست وو. دغه خاطره دې ما او نورې بدې خاطرې خو دا د افغانستان کورنۍ جګړه دا د ټولو لپاره بدې خاطرې وې. خو موږ لږ دا خبرې داسې د ارمانو کولې، موږ لږ به وخاندو درسره ځکه ستاسو به شیشې خاطرې واورو. بیا هم بس پر دې باندې راځي. یو وخت کې ستا په نامو باندې یو ځای و، فکر کوم د سروبي سره. کله چې بیرته د زندان څخه راغلې بیا سروبي ته تللی؟ سروبي ته نه یم تللی، نه ځم به انشاءالله ځم. وینې بیا هغه ځای؟ بلې. و هغه به اوس د چا په لاس کې؟ زه نه پوهېږم، کېدای شي دولت په لاس کې، که د هر چا په لاس کې. سروبي زموږ خاوره ده. زه په خپله د سروبي د ولسوالۍ نه یم، زه د ازرې د ولسوالۍ یم. او په هغه وخت کې چې په سروبي باندې بریدونه کېدل نو حکمتیار صاحب موږ ته امر وکړ چې د افغانستان ټول کتاعتونه په تګاب کې موږ 3 کاله مسعود سره جنګونه وکړل. له سروبي نه موږ دفاع کوله. یو وخت کې دې ښه زور او زر درلوده په اصطلاح سره، یعنی پیسې او قدرت. بیا ډېر لرې پاتې سولې، اوس په کومې وپسې کوشش کوې؟ په یوه پسې هم کوشش نه کوم، نه د قدرت کوشش کوم او نه د دنیا کوشش کوم. ځکه چې زه یو غریب سړی یم، زه په خپله کابل کې کورم نه لرم. او هغه د خلکو د دښمنانو تبلیغاتو چې زرداد دومره پیسې پیدا کړي، خو ته یقین وکړه د برطانیا حکومت 3 کاله په ټولو هیوادونو کې کوشش وکړه چې زما پیسې پیدا کړي، یا زما ځمکې پیدا کړي، یا زما کورونه پیدا کړي. یقین وکړه که پیدا کړي. زرداد ډېرې پیسې لري. نو بیا مې ذهن ته راغله چې پوښتنه به ځینې کوم چې څومره پیسې دې پیدا کړلې او چیرې دې مصرف کړلې؟ پیسې موږ ته حزب اسلامي موږ ته په ټولو قمندانانو کې حکمتیار صاحب ما ته ډېرې پیسې راکولې، ډېر امکانات او ډېر فکرانو ما هر څه یې راکول. او موږ خپلو ملګرو ته ورکولې. او موږ چې نور کوم عایدات لرل، خپلې لارې هم لرلې، مغو عایدات څه راتله، دا ما په خپلو انډیوالانو ملګرو باندې مصرفولې. په دغسې ساده ژوند باندې خوشحاله یې که نه؟ یو وار به بیا هغه ژوند خوند درکوي چې زرداد فریادي دي وسله ساتونکي او پیسې ولري. خلکو ته معلومه ده یو تعداد سیاسي دښمنان لرم، مخالفین لرم، چې هغه د ما په راتګ هم خوشحاله نه دي. هغه شاید هغوی سره یو اندېښنه یې چې یاره دا سړی به بیا قدرت ته ورسېږي، یا دا د افغانستان په خلکو یا په ولسونو باندې ګران ده، یا په دغه حساب باندې. که نه زه غواړم چې زه یو ساده ژوند ولرم. یعنې ما ملګرو ته ویلي دي معلومات خیمې واخله، یا هغه خپلو غرونو ته خېزم، هلته خیمې دروم، خپلو بچیانو سره همهلته په خیمه کې ژوند کوم، د کور ارمان زه نه کوم. نه څه شی دې ډېر خوشحاله کوي چې خندا درکړي، زړه دې خوشحاله کوي؟ دا ارمان ما کړی و چې خدای پاک هغه وخت راولي چې زه خپلې کورنۍ سره وخاندم. او په ما باندې کوم مصیبتونه تیر شوي دي چې زه ور خپل خلکو ته لاړ سم او خپل خلک ووینم، دا خوشحالي به هېڅکله د ما ویره نه شي. د دغه ډېرو نفستنګیو وروسته د افغانستان موسیقي لږ ښه ده، خلک یې ډېر اوري، سیاسي مشران خلک آرامې سندرې پکښې اوري. د زرداد فریادي به په موسیقۍ کې څه ډول کله کله زړه کېږ شوی اوري؟ نو زه خو د افغانستان موسیقي په ما باندې ډېره ګرانه ده. د افغانستان کلیوالي موسیقي د ما خوښه ده، لکه د لغمان، کونړ او ننګرهار. نو خپله ډېر نه اورم، ډېر شوق یې نه کوم، خو خوښه مې ده. کله کله شعر داسې یو شی درسره لیکل شوي دي؟ بلې. و کله کله مې هلته په هغه کې لیکل به څه به مې لیکل و په زندان کې دې لیکله؟ هو. یا ستا د نامه څخه استفاده، یا ستا د قمندانۍ په وخت کې ستا د ملګرو د خوا څخه د ځینو خلکو اذیت یا ازار جبرانیدونکي دي، یا کله د سوچ پر کړی دي؟ څوک زما له نامه نه بده ظالمانه استفاده کوي باید دولت یې ونیسي. که هغه د افغانستان په هر کونج کې، زه هېچا ته دا امر نه کوم چې یا د چا کورونه ونیسي، یا د چا ځمکې ونیسي،
یا مظلوم غریب خلک وزوروي او که زوروي یې د مال نامه نه څوک استفاده کوي. له همدا نن نه د ما دولته دا عرض ده چې دا خلک باید ونیول سي. ستا کوم ملګری دي یا څوک دي یا د ځوانۍ د وخت یا د دې وخت یا ستا د جهاد د دورې ملګري څوک دي چې هره ورځ یې وګورې یا که هره ورځ نه وي هر ماښام ورسره کښېنې؟ هو، د ما ډېر ملګري دي افغانستان په ټولو ولایتونو کې. د ما هغه چې د لیدو امکانات یې ډېر دي. د ما د جهاد د سنګر ملګري دي، ډېر راته ګران دي. خو زه چې غواړم همېشه بس سناتور صاحب زما ملګری دی، هدایت الله. سناتور هدایت الله او د ما ډېر نږدې ملګری دی بس، او د ما په خلاصېدو کې ډېر کوشش کړی، ډېرې منډې کړي دي. حاجي صاحب محمد نظیر زما ملګری دی. لیدونکو، زموږ خپرونه لا سرته نه ده رسېدلې، لږ ګرځو بیا به نو د باندې خدای پاماني وکړو. ډېره ډېره مننه فریادي صاحب، ارمانونه خو دې راته وویل. داسې خاصه خبره دې په زړه کې پاته ده؟ زما دا ارمان دی تاسو سره زه د خپل شخصي ژوند په باره کې خبرې وکړم. یعنې دا د ارمان و چې بغیر د سیاسي خبرو شخصي خبرې را سره وکړي؟ بالکل بالکل، دا د ارمان هم پوره شو. بالکل، ډېره مننه، ډېره مننه زرداد فریادي په ارمان خپرونه کې را سره و. درنو لیدونکو، زموږ د ارمان خپرونه دلته سرته ورسېدله. زه د خپل پوره تخنیکي ټیم څخه ډېره مننه کوم. د ارمان تر بلې خپرونې پورې خپل کوربه میرویس پوپل ته اجازه ورکړئ. تر بیا، د خدای په امان.